شو اخلاق د علامات کی او علامات دام دی چې انسان و د بل چا سره احسان کی دا یو ډیر عظیم صفت دی خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم کی دا صفت د کمال په درجه باندې دا موجود و کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اجود الناس همیشه به دا کوشش دا به و چې یو انسان ته خیر ورسی یو محتاج یو فقیر یو غریب چې هغه بس وغوښتل نبی علیه السلام به خامخا هغه تعاون ورسره کوي بلکې دا به فرمایل چې لأن امشي مع اخي المسلم في حاجه احب الي من ان اعتكف شهرا که زه د یو مسلمان سره تعاون وکم دا ماته تر دې ډېره غوره بولم بهتر بولم چې زه یو میاشت په مسجد نبوي کې اعتکاف وکم دغسې د شو اخلاقو او د آخري خبره ده علاماتو کې یو علامت دا دی چې انسان به همیشه د خپل زړه حفاظت کوي په د دې زړه د سلامتۍ دپاره به کوشش کوي دی به د هیچ چا دپاره حقد دغسې بغز عداوت دشمني دا به نه ساتي دې د وجې سبه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام ته دا فرمایله چې یو چا کې یو بدي هغه ماته مه وایاست د دې دپاره چې لأخرج إليهم وأنا سليم الصدر چې کومه زه د سره وینم د ده په باره کې زما په سینه کې زما په زړه کې ثبت نه وي.